Assalamualaikum, Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh aur salamuna samajat mina kabul o manzuro ke bilkul janab sa subadul khidmat ke hazir sa sur aur sa subachi sa sub presenter the one and only yani ke arje ladla bilkul janab ragale de tole ta khair ali wa mastori musi aur tawaim har kale aur tawaim azma sumra hum mina waldi azma sumra hum mauridun ki di agi bilkul fit fat khushal so kalwi da sahar padaga kul shan mausam ki da sahar padaga mazedar shan mausam ki navi program filhal jana munga numal chikande ga ne de mantakhab kade ta subah raze ma tabwa che da program la kam num ki du ji yani ki ta subah ma ta kave live call warsara ba kave comment palaro ma atle shi warsara jana ba ma sar khpali gatawari shirine khogi trakhi khabar share kawali shi ji tabiyatuna sangadi mizajuna sangadi halat sangadi waqiat sangadi khpal khpalwan yaran dostan sangadi umeed laram che bilkul shabi barabar bu tiktok bawi aur Allah, dear Khalkuba, Khamazedar and Ashtakli Vizan Bethi Arkiviora, Khpalu Karuno Pase Batilivi School College is the Batilivia, Khpalu Duchuki Babilkul Janam Masrufavi or Bilkula, dear Khalkaba, now sweet the Ladla program, Burina Ridom Pahirali Waima, Astari Mishu or Tawaima, Sharaglas or Tawaima, Bilkul Janab Hazirim Sasubadun Khidmatki. سو بالکل جناب ټول تل خیر سره په خیر علی سستړي مشو جناب دارا دیو چې سحر څنګه مزیدار دی مزیدار نه دی ملګری څنګه دی یاران څنګه دی دوستان څنګه دی او ورسره دا هم جناب چې کیچنی کیچنی ماشومان خیسته خیسته ماشومان ګلالي ګلالي ماشومان کوم باندې چکور خایس د کور خلا چې کوم دا غسیواوی جی هغه ماشومان په ډیر ذات خیال ساتي او د نوی پروګرام چې کوم تاسو د هر هفتې په ورځ باندې د لاسو بجو نو اخلي تر یو لاسو بجو پوری د لاډلا جان سره اوري خو تاسو ماته لایو کال کوي جی په 0345 نه بلکې 0996 400188 باندې بلاډلا ته کال کوي یو دابا رات وای چې لاډلا جان د پروګرام نوم دی دا کې دا تاسو نه به تاسو کوم جناب سي دا پروګرام به موږ کم یو نوم کېږو نوم به جناب تاسو په مشوره باندې اقدام زګه چې نوی پروګرام آغاز شو د هر هفته په ورځ باندې به دا پروګرام تاسو ته وړاندې کیږي د رادیو واسي نه فهمه ته یا به شام د سټوډیو نه نیخ پنیغا د هوا په چپو دا ټیکنالوژي په زور باندې راځي له خیر سره جی د هوا د کونتری په لیک باندې راتللی شي 0996400188 باندې لاډلا ته کال کی او را ملاو کی جی کال خپلې خبرې ترې نن به ګپ شپ لګونې موضوع بالکل نه راولي ولی چې داسې اچانک سډنلی جناب رالم ستاسو دون خدمت کې حاضر شو ما ویل چې صرف دومره پختم د مینواله چې دغه پروګرام له نوم څه کېدو کوم فارمیټ سره راشو پروګرام له جینو دا به تاسو باندې به انحصار کی خو دا را دوی چې سهار د وخته پاڅېږي لکه د لاډلا په شانې تر لسو یولسو بجو پورې خوبونه کوي جی د وخته پاڅېدل جناب دا ګورې د کامیابو خلکو کار جی صحیح ده که نه د وخته پاڅېږي جی صحیح ده جی اوګي جناب د پروګرام آغاز واقع ده د خپل شان سندره نه کوم سندره جناب نوی سندره راغلی دا د ګلپان د ګلپانې بابو په आवाज باندې دا به تاورو مجي او د دې نه بعد چې راځو نو خبرې ترې تاسو لایو کول 0996400188 باندې لاډلا ته کال راملا اوګي